ملګرو سره 15 منټه مال راکې امید لرم چې دا 15 منټه به تاسو زندگی بدلی دا 15 منټه چې دی دا به تاسو په دې کې ډېر څه زده کړو کې صحیح شو جی السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او امید لرم چې تاسو دې ویډیو سره په دې نیت راغلی چې تاسو فني ویډیو ګورئ یا پی کې واینز والا چې دي تاسو هغه وګورئ خو په دې ویډیو کې به تاسو زه ښایم چې پی کې واینز والا چې دي کوم عدنان صدیق چې دی او هغه څو ملګري دي هغه د یوټیوب نه څنګه ارننګ کوي د میاشتو څونه ارننګ کوي په یو ویډیو باندې هغوی څونه ارننګ کوي دا طریقه تاسو به چې کوم دی څنګه د یوټیوب نه ارننګ کوي دغه شانتې ویډیوګانې جوړول طریقه څنګه ده په کومه طریقه باندې جوړیږي او څه ضرورت دې لپاره پکار دی په دې ویډیو کې پوره ډیټیل در کوم او چرته مزه دا ویډیو سره پوره غره امید لرم چې تاسو په دې ویډیو نه ډېر څه زده کړئ خو د دې نه مخکې تاسو سپورټ پښتون چینل نه سبسکرایب کړئ دا سره سبسکرایب کړئ تاسو په یوټیوب کې ساده ورکړئ دلته کې سپورټ پښتون چې کله تاسو دلته کې ورکړئ یا څنګه چې د نوم نه ظاهره ده سپورټ پښتون د پښتنو مدد کول د خپل ورونو مدد کول زم چې څنګه به کول زموږ دی چې دا سزده کړو کې آنلاین په کور کې پیسې وګټي څه شي ما خبره کوله د پی کې واین چې پی کې واین والا چې دی او په یو ویډیو نه 100 روپیا ګټي په میاشت کې د 100 ګټي د ټول چینل نه څنګه طریقه کار باندې پیسې ګټي او تاسو به دا شان چینل څنګه جوړوي او دغه شان ویډیوګان مته څنګه اپلوډ کوي څه شي د ټول مخکې راځو د پی کې واین ته چې دغه چینل موږ لګورو څه شي بیا ورسره نور خبرې کوو پی کې په ټرینډینګ کې نن سبا چلیږي ډېر زیات مشهور دي صحیح شو جي دا لومبیا ویډیو هغوی ورکړې ده او لومبیا ویډیو نه د دې ویډیو 4 ورځې شو چې د دوی ورکړې ده او په دې ویډیو باندې 7,61,000 اباو صدقه شادګره صبره چې دي په دې باندې ویوز راغلي دي صحیح شو جي ویوز پر راغلي دي ویوز څه ته وایي ویوز هغې ته وایي چې کله ته ویډیو ګورې زه وګورم بل وګورم دومره خلکو دا ویډیو کتلې ده په 4 ورځو کې صحیح شو جي تاسو به او دغه شانتي چینل او یا چې کوم دی به جوړوي څنګه طریقه کار ته تخایم خو لومبي دا ویډیو سره پوره وګوره بار بار درته ځکه چې دا ویډیو به ستاسو ډېر زیات خلپ کې ډېر مدد پکې اوس خبره کو د ویوز دلته کې ویوز چې دي دوی راغستې دي لومبي د دوی چینل ته چې زه ورځم څه شو جي دوی سره سبسکرایب چې دي هغه 3,58,000 سبسکرایبر دي ورسره صحیح شو جي 3,58,000 سبسکرایبر دی ورسره دوی چې دي په دې یو ویډیو کې 6 لاک ویوز اخیستي په بل کې 7 لاک ویوز دي په دې کې 1 میلیون ویوز دي څه یو میاشت شوه نو دا ویوز چې دي د دې موږ دوی پیسې راکړي څوک راکړي یوټیوب راکړي په کومه طریقه راکړي لومبي ته د یو ویوز 100 روپیا راکړي یا د 0 ویوز 100 روپیا راکړي لومبي ته دا خدمت ته کې په تاسو یوټیوب کې ورکې یوټیوب منی هاو مچ چې کوم دی دا ما سرچ کړی دلته کې یوټیوب دلته کې دوی وایي چې یوټیوب دغه هاو مچ ډز یوټیوب چې دی ویوز چې څونه پیسې ورکړي د میاشتې په 1000 ویوز باندې دلته کې دوی وایي چې طالب یوټیوب چې دی دا نیټ چې دی دا لکه مطلب پاکستاني چې کوم خبره موږ د ورلډ کنټري کو لکه امریکا شوه یا چې کوم دی یونایټډ سټیټ څونه کنټري چې دي نورې دغه شوي نو هغوی چې دلته ډېرې ورکړي خو په پاکستان کې چې دی نو دوی کمې ورکوي د 1000 ویوز چې دی 50 روپو نه والا د $100 پورې چې کوم دی دوی څه ورکوي پیسې ورکوي صحیح شو جي د 50 روپو نه والا د 1000 ویوز چې دی 50 روپو نه والا د $100 پورې چې کوم دی د 1000 پورې په 1000 ویوز باندې دوی ورکوي 1000 پیره چې څوک ستا ویډیو ګوري خلک وګوري نو تا $100 هم درکولی شي او تا 50 روپۍ هم درکولی شي لکه د دې کې منځ کې چې کوم دی تا به د هغوی ستا ویډیو ته ګوري او هغې مطابق به تاله پیسې درکوي صحیح شو جي ستا ویډیو ستا کانټینټ ښه دی ستا کوالټي د ویډیو ښه ده ستا ویډیوز باندې کتلې ټوله ویډیو ستا کتلې کېږي او هغوی ته پته لګي یوټیوب ته چې دا ویډیو ښه روانه ده کمزور روانه ده هغې د هغې طریقه کار سره هغوی پیسې ورکوي صحیح شو دلته کې چې دی دوی دا ویډیو چې دا څونه پیرې کتلې شوې ده زه به ورکړم تقریبا دا شوې زه کلکولیټر کوم صرف تاسو ته صرف د دې حساب لګوم هغې نه پس په طریقه ښیم چې تاسو به ویډیو څنګه جوړوئ لومبي د دوی د حساب خو هم د یوې ویډیو دلته کې چې دی دوی ورکړی دی 7 लाख صحیح شو ورکم 35,000 صحیح شو 7,35,000 مې ورکړه ځکه چې دغه ابو دغه سیدینو 7 लाख دي صحیح شو 7,35,000 اوس چې دی دا په 1000 باندې تقسیمو منظم په څو کم تقسیمي 1000 دا 773 نو چې دی د له په څو کې زره ورکړه $1 په څو کې دی
په 160 کې دی خو زه به په 150 کې ورکم خیر دی څه شو 150 نو د دوی د یو ویډیو چې کوم دي څومره رالیکئ د ښایي 10,000 لاک 1 لک روپۍ چې دي د دې ویډیو دلته چې دی دوی له دا پیسې ورکوي خو بهر حال دلته که چې مې حساب ولګوم ما د $1 نه ولګوم چې $1 ورکوي خو بهر حال چې دوی له کم ورکوي نو د یو ویډیو به ځای دا به تقسیم په نیمه کم چې زره تقسیم به په 2 کم دوی له چې دی د دې څو راځي 58,000 روپۍ دی ورکوي 50,000 د یو ویډیو ورکوي خو په دې ویډیو کې دوی څه خاص خو څه کړي دي د ویډیو جوړه کړې ده بس لومبي کړاو دی محنت ته محنت څنګه دی دوی کوشش دا کړو دا یوټیوب چې دوی په 2016 کې جوړ کړی دی چینل محنت کړی دی ډېر زیات کوشش یې کړی دی په لومبۍ ویډیوګانو به دوی ته ویوز خو هم نه راغلی زه به چې کوم دی لاندې تاسو ته وګوره ښایم لومبي چې دوی ډېر زیات کړاو کړی محنت یې کړی هغه محنت چې له دوی ته میلاویږي دلته چې دی د دوی لومبي ویوز چې دي د 35,000 دی نښه میاشتې مخکې دوی په دې چینل کار چالو کړی دی خو مین خبره دا چې مسلسل د بادب چې دی نښه میاشتې دوی شو چې په دې کار چالو شوی چینل مخکې جوړ شوی خو کار پې نښه میاشتې مخکې چالو کړی دی صحیح شو جي پوره کال یې نه کېږي خو محنت دی چې محنت کوئ تاسو ته بار څه میلاویږي اوس په تاسو چې دی داسې چینل څنګه جوړوي او داسې طریقې کار سره به تاسو خپلې ویډیوګانې مخکې څنګه بوځئ نو د هغې دپاره به تاسو کار وکړئ چې سپورټ پوسټون تاسو کله سرچ کړئ دلته به راشئ پلی لیسټ په پلی لیسټ کې ما دلته ویډیوګانې ورکړي چې یوټیوب اردن کورس په دې کې سټپ بای سټپ ما ویلي دي چې تاسو به د یوټیوب باندې چینل څنګه جوړوي په دې به ویډیو څنګه اپلوډ کوي ټول طریقه مې ته ښودي دلته کې دویمه روان دی ونډر شیټ پلی مور په دې کې ما ایډیټینګ ښودي چې تاسو به ویډیو څنګه ایډیټ کوئ صحیح شو جي چې ویډیو به تاسو څنګه ایډیټ کوئ په کومه طریقې سره به تاسو ویډیو ایډیټ کوئ صحیح شو جي دلته کې اوس بل یو خبر راځي تصویر دا کوم تصویران چې دي د کې په دې ویډیو د پاسه دا تصویران چې دي دا به څنګه جوړوي نو د دې دپاره چې دي تاسو فوټوشاپ درتلل پکار دی نو فوټوشاپ کورس دلته کې دی صحیح شو جي د فوټوشاپ کورس په دې کې ما ورکړی درې واړه کورسونه دي دا کورس په زه په موبایل باندې چې کوم دی څنګه یوټیوب چینل جوړوي او څنګه طریقه کار سره هغه کوي نو داسې کتلی شي په دې ټول طریقه کار به هغه هم چې کوم دی په راتلونکي ویډیوګانو کې زه ورکوم په یوټیوب باندې به په موبایل باندې به د یوټیوب چینل څنګه تاسو مخکې بوځئ هغه کولی شي او که ته یوازې تا سره ملګري نشته نو ته د شاعري شوه یا چې کوم دی هسټري شوه ته هر یو څیز باندې ویډیو ډیټیل سره جوړولی شي لومبي تاسو ته چې د یوټیوب چینل وګورئ دا ویډیو وګورئ تاسو به ذهن کې ایډ یا نور هم راشي تاسو چې دی یو هر یو ټاپک چې دی تاسو په دې کې سلیکټ کولی شئ دلته کې چې کوم دی زه ورکم انفارمیشن ویډیو چې دی انفارمیټیو ویډیو صحیح شو جي دلته تاسو کتلی شئ په دې باندې د دنیا ویوز چې دی په دې روان دي دغسې ویډیوګانې خلک جوړوي ته چې کوم دی په دلته کې هندي یا زه اردو ورکم نو ډېر خلک چې دی تاسو کتلی شئ په دې باندې هم د دنیا ویوز را روان دي او ډېر خلک داسې ویډیوګانې هم خوښوي نو تاسو ته ما صرف ذهن کې دا یوه خبره کېدونه چې تاسو صرف محنت وکړئ او دا کورسونه د سره وګورئ ډېر ټایم پې نه لګي هسې چوټیانې دي او هر سړی کور کې دی نو زه یم چېرې دا بس تاسو په زندګۍ کې د ټول غټ او بهترینه موقع ده چې تاسو چې کوم دی د یوټیوب نه هر رنګ وکړئ په خپل کور کې ټولو طریقې کار پکې ما ویل چې په کومو طریقو به کېږي صرف د یو پی کې واین والا باره کې درته مې وویل چې دوی زیات محنت کړی لومبي هغه محنت چې دی سیلر وړه او که تاسو وایئ چې دا ویډیو کومې طریقې سره موږ واین جوړ کړو څنګه چې دوی جوړوي او کیمرې ریکارډینګ ټول هر څه چې تاسو غواړئ تاسو دې ویډیو لاندې کمنټ وکړئ ما ته ووایئ زه به انشاءالله تعالی ډېر زر په دې باندې ویډیو اپلوډ کړم چې تاسو په کومې طریقې سره ویډیو ریکارډ کوئ صحیح شو جي او ایډیټینګ خو ته ما په دې کال ریډي خولی دی میلاویږي یو بله ویډیو کې د الله په امان